کراچی کې مره په دغه و کراچی کې د لالې ما خړلې دي د لالې تا خړلې دي خړل ته استاد مستاسه استاد مننه ګورم خو د پټي د دغه چې هغه د وځ غلم د وځ په ځای نه کراچی کې دي د کراچی باندې په بحث نه غواړم مړه باندې د وځ د پټي لاله د بدر باندې کې به تنه راځي ګړې شې دا وځ تا خپل فکرې دي تاسو د لام د لام دونه فرتي ولې ځکه واسمه په داوس نه درې ما خبره کوم بازو شام سره وکي تر و ما ته وګوره تاسو وینځل سره کما باغ پیلا ګاډي په شپږنه مو غواره ما ای پی اف سره نه ولا تاسو پر دې ګاټه پر وکني شي پر تاسو مو سمي وای تا نه کړتنه تر ازمه وز دې پیلا ګاټه باندې دا نور ته ما سره حساب وکړه ما که چېرې کړ پینځه لکه ګاټه کم څه به ژوند کاروبار نه کوم دې پیلا په ګاټه باندې تاسو ورنځي نه ما ځکه زه په کومه خندم دول ان شاء الله په کال کوټه د تاسو په دانو نه اخلي کړی هغه څه ما په مشرک کې وایي نو شو ما په مشرک وس واه هدا دې څه په تیجه هدا دې بره تر دې واري واري نو کاه سره تاب واري ته دا نه دا دې ځګر دې ځګر دې خو په کابل نه نظر دې ځم ورته کومه چې په پاو نه دغه نو په دا چلی ده ته واري ور کوا ته خو نه کا دغه زور چې نشته چې څه ته واري ور کې ته سره لګیا د دوه مالین اسما خبر به وایي دې سامالین دې دوه مالین د د باس ما وینې او ما ته و خبره ده شی ده یم من کارو ته دې ځم دا چې دا کاروبار کړی دی دا ژوند ستاره ته کړی دی په لایلا کې دا کار دی چې څادر تکو ما خبره نه ځم خبره واره خبره به کوو څه پاګه سره کو په لایلا کې دی په دې کوم نو مولا دې سر خلاص ما ته ما شام او ولا کې دی په دې خبره واره څادر تکو او شنو یو خطي زینه سموي زیاد اندازې څه د شایم چې دا د شې دی خبره واره دا شې دی خبره واره د خپل په نشانه کې موږ تاسو ته مدد وکړو پاتې څه دا کوم خبره چې موږ سره کوو زه به یو خبر وکړم دا به نه شو زما ته یا تاسو مچشت لري تاسو وړم یا زما څه ته غواړي زه به یو خبر درته وکړم بارډر کې دا اوس امین الله استفسارونه په 2 لک څنګه څه شي کړو دی ورکړو په 2 لک وښته ته زیاد ورکړي ما ورته په 2 لک څنګه څه دی ولې یو مټر دی سر دې بخلاص ته خپل سوچ وکړه څو نفر کو نه پوهیږي.